قرآن کریم کې موږ ته بیان کړی ده او په سورة الفیل کې فرمایي ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول دا واقعة دا الله جل جلاله دا قدرت معجزة د دې واقعي خبر د هغه وخت په متمدنو او لویو مملکتو کې لکه فارس او روم نشر سو. ځکه ابرهه په یمن کې د نجاشي نائب و او حبشې بیا د روم د حکومت سره ټینګ او نږدې تعلقات درلوده. نو روم د حبشې د لارې په دغه واقعه خبر سو او فارس چې همیشه به د روم او د هغه د حلفاو یا متعاهدینو خبرونه د جاسوسی د لارې لاسته راوړل او هغو ته به همیشه په خزه کې ناست وه دا خبر ور ورسېدی. او د هغه وخت د مځکې د مخ هغه لوی او پرمختللي مملکتونه هم دغه دوه وه. نو دغه واقعې ټول عالم و ځان ته متوجه کی او عالم یې د بیت الله په شرف پوه او خبر کی. عالم ته دا معلومه سوه چې الله جل جلاله دغه ځای مقدس کړی دی، لکه دا چې د دغه ځای څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د راتګ مقدمه وه. او عالم ته یې دا ورښکاره کړه که د دغه ځای د اهله څخه یو څوک د نبوت دعوه وکړي دا به عینا هغه شی وي چې د دغه واقعې تقاضا ده، او د دغه ځای څخه به د نبي راوتل د دغه پټ حکمت تفسیر او بیان وي چې الله جل جلاله ولی د مکه مکرمې مشرکان د هغه وخت پر اهل ایمان چې نصارا وه په داسې طریقه کامیاب کړه چې د اسبابو تر قدرت لوړه خبره وه. تاسې پوهیږئ چې د ابرهه لشکر څو نفره وو؟ 60,000 نفره د ابرهه د لشکر تعداد وو، او دا ټوله په کوچني مرغانو هلاک سوه. نو خود دا واقعه د دغه ځای څخه د نبي د راوتلو مقدمه وه. خیر، د دې واقعې په لیدلو سره د کعبې شریفې عزت د عربو په زړو کې نور هم زیات سو. څرنګه چې عربو جنتري نه درلوده، نو دوی به د یوې لویې واقعې په پیښېدو سره خپل تاریخونه پیژندل. مثلا فلانی کار د حرب الفجار الاولا د مخه یا وروسته پیښ سو. دغسې یوه لو واقعه چې به د دوی په ژوند کې پیښه سوې وه په هغه به نور تاریخونه ښوول. نو دغه د فیل واقعه هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی. مثلا فلانی کار د فیل تر کال یو کال د مخه وسو، یا فلانی کار د فیل تر کال دوه کاله وروسته وسو. ورونو، اصلا د دنیا ټول تاریخونه همداسې دي. میلادي تاریخ د عیسی علیه السلام په زیږېدلو شروع سوی دی، او زموږ مسلمانانو تاریخ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په هجرت سره شروع سوی دی. زموږ په وطن کې به هم داسې ویل کېده فلانی کار د وبا په کال وسو، یا فلانی کار د بلوا په کال وسو، د سکاوی په کال یا د ترکی په کال داسې وسوه. مقصد دا چې د فیل کال هم د عربو دپاره تاریخ وګرځېدی، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د فیل په کال او د فیل تر واقعې 50 ورځې وروسته و دنیا ته تشریف راوړی دی. ښه، اوس خو ابراهیم مړ سو، مګر بیا هم د یمن حکم د حبشانو په لاس کې و، ځکه ابرهه خپل زوی چې یکسوم نومېدی په یمن کې د ځان په عوض پاچا ګرځولی و، او تر یکسوم وروسته د ابرهه بل زوی چې مسروق نومېدی د یمن پاچا سو. د مسروق په وختو کې یو نفر پیدا سو چې عرب او د یمن د اصلي اوسیدونکو څخه و. یوازې دا نه، بلکې د ربیعه ابن نصر پاچا د اولادې څخه و. هغه ربیعه چې زموږ په قصه کې د یمن اول پاچا و، هغه چې خوب یې لیدلی و. د دغه یمني عرب نوم سیف ابن زیزن و. دغه سیف چې اصلي عرب او د پخواني پاچا ربیعه د خاندان څخه و، همیشه به په فکر کې و چې د یمن د اصلي عربو حکم د حبشانو په لاس کې دی، او دغه تجاوزګرانو څنګه د عربو مځکه په خپل قدرت کې راوستلې ده.
او د د نیکګانو پاچهی غصب کړی ده. نو یې نیت وکړي چې یو څه وکړي او د حبشانو څخه پاچهی بیرته واخلي، مګر د ده پخپله په حبشانو هیڅ زور نه رسېدی. نو به همیشه په فکر کې وو او په چاره پسې ګرځېدی. څو ودې نتیجې ته ورسېدی چې دی باید د روم د پاچا قیصر څخه کومک وغواړي. نو د دې مقصد دپاره شام ته ولاړی او د قیصر ملاقات ته ورغلی. قیصر چې د ده غوښتنه واورېده د ده یې سوړ هرکلی وکړي او د ده غوښتنې ته منفي جواب ورکړي، یعنی د کومک وعده نور سره وکړي. او د دې سبب دا و چې قیصر نصراني و او حبشان هم نصارا وه. قیصر نه غوښته چې د نصاراو په مقابل کې د اهل یمن کومک وکړي. کم وخت چې سیف ولیده چې د قیصر څخه یې شی لاسته نه ورځي، نو یې فکر وکړي چې د یوه عرب پاچا څخه کومک وغواړي. په دغه وخت کې یې نعمان ابن منذر چې په عراق کې با قدرته پاچا و ورپه یاد سو. او دغه پاچا هم د ربیع ابن نصر د اولادې څخه و. هغه ربیع ابن نصر چې خوب یې لیدلی و او خپله پاچهي او اولاده یې د یمن څخه عراق ته نقل کړي وه. نو د سیف ابن زیزن په فکر کې دغه نعمان ابن منذر پاچا ور وګرځېدی او د روم څخه مخ پر عراق رهي سو. څو نعمان ابن منذر پاچا ته ورغلی، خپل او د یمن حال یې ورته ووایه. نعمان ابن منذر ورته وویل، د حبشانو حکومت ډېر قوي دی او زما زور نه پر رسېږي، خو که ستا خوښه وي د حل یوه بله لار شته. هغه دا چې زه په کال کې یو وار و کسرا ته چې د فارس پاچا دی ورځم او د هغه په حضور مشرفه کېږم. که ستا خوښه وي ته دلې صبر وکړه. کم وخت چې زما د تګ وخت راغلی ته به هم زما سره د کسرا ملاقات ته ولاړ سې او هلته به و کسرا ته خپل شکایت بیان کې. سیف ابن زیزن چې بله چاره نه درلوده ویل ښه دی. نو د هلته په حیره کې د نعمان ابن منذر سره تر هغو پاته سو چې د نعمان د تګ وخت راغلی. نو یې سیف هم د ځان ملګری کوي او فارس ته د کسرا د ملاقات دپاره ولاړه. اوس به د کسرا د دربار او مجلس شکل او عادت درته بیان کم. کم وخت چې به خلق و هغه سالون ته ورداخل سوه کم چې د کسرا ملاقات پکښې کېدی، نو به خلق په ولاړې ولاړ وه، نه به کښېنستل. او پر هغه ځای چې کسرا کښېنستی د هغه و مخ ته پرده وه او هغه ځای نسبت و دغه نور سالون ته لوړ و. او پر دغه لوړ ځای بیا د کسرا تخت چې په قسم قسم جواهرو شایسته سوی و پروت و. او پر دغه تخت سربیره یو د سرو زرو د پاچاهۍ تاج زړېدی چې دا تاج تر اندازې زیات لوی و. ویل کېږي چې د دې تاج وزن نوي کیلو او دا تاج د سرو زرو په زنځیرانو لوړ په چت پورې تړل سوی و. تر دغه تاج لاندې د کسرا تخت او د ناستې ځای و. د ده او د خلقو په مابین کې پرده وه. دا پرده به نه ایسته کېده تر څو چې کسرا به راغلی او پر هغه خپل خاص د جواهرو پر تخت به کښېنستی او هغه تاج چې د دروندوالي په سبب ده پر سر نه سوای ایښولی، نو به دی تر هغه لاندې کښېنستی او هغه به پر سر برابر کړي. بیا به هغه پرده چې د ده او د خلقو په مابین کې وه کش سوه. خلق خو به په ولاړې ولاړ وه. کم وخت چې به د کسرا دغه عجب او شانداره شکل او منظر ولیدی، نو به ټولو سجده ورته وکړه، العیاذ بالله. حتی پاچهانو هم سجده ورته کول. دغه نعمان ابن منذر هم سجده ورته کول. اوس نو سیف ابن زیزن په دغه مجلس کې د کسرا د ملاقات په انتظار ولاړ دی. څو چې پرده پورته سوه او ټول خلق پر سجده پرېوتل، بې له سیف څخه ده سجده ونه کړه، فقط سر یې وښوراوه. کسرا ته قهر ورغلی، ویل دا احمق څوک دی چې ما ته سجده نه کوي؟ ورونو، کبر او غرور د انسان څخه هر څه هیروي. که یو څه فکر وکړو، آیا هغه څوک چې خواړه خوري او بیا د هغو د ایستلو ضرورت ورته پیښیږي د دې وړ او لایق دی چې عبادت کې وسي او یا دې هغه رب وبلل سي؟ خیر.